وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثيل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وما والد له لا أصل له ولا فرع له لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم عزيزان دخواز خيل خاص کر دمان پیتے د بابا جی مسجد خلق جلسے کئی پروگرام حق خبر کئی آقا سڑے براولو هغه د قرآن خبره کوي دا دستور ختم ښکلی به نه نه خو زمونږ د جماعت نه دی که نه خیال هم دی که برې خوځوی ده یو کیلو داسې ده که نه ده دا هغه خبرې دي چې دې خبرو دین وران کړ معاشره تباکړه دا هغه خبرې دي چې موږ ته الله ښایي چې په تاسو کې دننه دین نشته ځکه چې ټانکۍ کې دننه څه شی دي د بمبۍ خلاصولو سره دا خوله د دې ټانکۍ
نلکا دا دا نلکا چه خلاس شی که خوشبوئی تیرا اوزی پوئیگا چه تنکی دا خوشبوئی ندکا دا پت خزانه دا دا خلی الفاظ دا جب حرکت دا دا دی تنکی پا اندرون بانده منتا خبر را کئی نو چه دا کم مسلمان گروپ دوادره پینزه کسان کینی او بیان تا مولا را غواری او دا هاگوی جبا پا دی حالت گویاشی تانه خود زک نراولو چه زمنگ دا جماعت نده پلانه ذکر آولو چه آواز خوله ده پلانه ذکر آولو چه خلق ور سردی ده تا بویلیوه چه پلانه راولو که آوازی وی که آوازی نوی زمان ده جماعت وی که زمان ده جماعت نوی که پچا خلقی که پچا بد لگی خلق ورطا دیر رازی که خلق ورطا لگ رازی خوب لنه زکره ولو چی آغا سوچا قرآن و دیل بیانه نظمات دی تمهید مقصد داره چه ایدمان پیته مسلمانانو بیانو نارواد جوڑ ده او ری دلیم بج رواج دے مگر درخواست کهو مازم آبیان در رواج بخو گنوان او ری زم آبیان در زڑ بخو گنوان او را زن دنیا کے پارتے منم آ نزو گندن منم نزو جماعتن منم نز بوتان منم نز مڑی منم نز مخلوق منم ن قبرن منم خلقا ن کتابن منم زکا منم صرف اور صرف سوک منم لگ بزور وایا سچ منم سوک منم او زکا منم دچا کتابن منم کد اللہ او د اللہ کتاب سرد چا خبر برابر وی کاغا هر سمرا سخت خبر وی کاغا هر سمرا کمزور چا تخکاری کد حقی من لوالا لگوی او کد حقی من لوالا نوی زو صرف او صرف آغا خبر منما چاغد چا خبر سر برابر وی اے دمان پیتے مسلمانا تالا میں ہم دا درد را وڑے دے تو ہم دے چا من لوالا جوڑ شام لگ بزور تو ہم خپل محبوب چوکو منا تو ہم پل حاجت روا چوکو منا تو ہم خپل مشکل کشا چوکو منا تو ہم دے چا عقیدت من شام صرف اور صرف یو اللہ منا وی چکلا دی رب العالمین دے زڑپ گہرائے کے کینا ولو بیاد رب العالمین نا پخت نا کوا حقبت تالا اطلاع در کئے کچر دپلار مطالب پخت نا کوئے دمور مطالب پخت نا کوئے او دو دوست مطالب پخت نا کوئے دا کتاب مطالب پخت نا کوئے دا مسئلے مطالب پخت نا کوئے طالب جواب چوک در کئے بیا چه کلا حقا پروردگار تا تا ہوائی چه دا پلار دے دا خبر او منا نو بیا با حقی خبر کی خیر وی او کدر تا ہوائی چه دا پلار دے دا خبر او منا نو دا حقی پا نمن لو کی با خیر اے مسلمانا دا زڑ پستر گو باندی
او د زړه په غوږونو باندې زما بیان واورا. هغه قرآن کریم چې هر سړی په لاس کې ګرځوي، هر سړی مني چې شکر کتاب دی، دا لار بفیح دی، دا ډېر اعلی دی، دا ډېر اوچت دی، دا ډېر صفا دی. لیکن دا دو ساتا پا دی خبرو رب العالمین دو غلی دلو والا. نن سبا وارم آشمان نبولی رحمان بچو کو غلی تا خود بچپن نچنی والی ماستا الفاظ شمارلی دی مسلمانا دیر شو کانو پوری بتا چنی والی قربان شما مور پلار سرا چوک سمیگی نا، قربان شما د مور سترگو تا لیدل جنت دے، مرا د پلار مخ تا لیدل حجمرا ثواب لری. دا بتاوی چا بوی؟ دا بچاوی؟ دا بتاوی زو قربان شم مرا چی مور می مڑوی نو زبا چنگا جوندے پاتے کیگم، مڑا چی پلار می مڑوی زبا چنگا جوندے پاتے کیگم. مسلمانا دا چاوی؟ دا تاوی، ماو تاوی، تا بوی قربان شم د مور و پلار سترگو تا بستر کے گڑاو ما زبا ٹول جہان پی مور پلار با قربان نکم دا بچاوی. خوچ کلا کور تایوا بلا مور راغلا، کلا چیو بل پلار راغے، کلا چی بلا ما شکر راغلا. لگ پزور آیا مور پلار سرا مقابل رغلے، لا بت پیدا شوے، لا لا بلیو الہ پیدا شوے نو. تا بوی چی دامی مور دا مڑا دی نا قربان، مڑا دا دی سترگو نا قربان، مڑا دا دی اڈر نا قربان. خوچی کلا کور تا بنا راغلا، کلا مقابل پیدا شوا، بیا ماو لی دل، بیا آسمان و زمکی ولی دل، بیا ٹول کلی ولی دل، بیا ٹول قوم ولی دل. چستا پا کور کے جگڑا وا او تد خز طرف تا والاڑوے، او بیا دی میاش پس مشران رہو گختل، بیا دی مور پلار سرا حسابو که، بیا دی کور تے نا جدا که، بیا دی پٹی تے نا جدا کڑل. دا پٹی دا چاو پلار تا لے بیا ہو مخبلا حصہ درکڑا، تلاڑے بیا ربولا، تلاڑے بیا بازارتا، بیا دی کارو نکول، بیا با دی دا مرودانو او دا سیوانو گوتے پتر آغستے واچاتا. لگ بزورو آیا چاتا، بیا با دی دشما درو جنوے باہر تیر شوتا. را نگلی آغا مورو پلار چستا بے شندی خکولا والے، ستا بے سترگی خکولا والے، گردونو تا بے نپری پی بے ماریل بے نورکا والے. کچری ازرائیل سرے دے جگڑی وسر سے دے، ستا مورو پلار با ازرائیل سر جگڑ اکڑی وے، مگر تبے پری خولے. نندے آغا مورو پلار کور کی جاڑی فریاد کری، تتے خبردار نئے، درد نئے خبر نئے، غربت نئے خبر نئے، ملنگے نئے خبر نئے، لوگی نئے خبر نئے. مسلمانا دا واسطا داوا او دغا دیرا ہو حقیقتا، دغا سے طول عمر توائی دا خودے کتاب لارے بفیح دے، لکا مور اپلار نظارے دے، دغا سے دے دا کتاب کھولولو، دادی سینے سارا لگاولو، زامن دی استی ہوئی رہ فس پہ کم، دے باندی سٹے دل کم دی، مڑا کسر لاشی لڑشی ندے بیللے،
کمال لاڑ شن دے بیلالے مڑا دا خود رب کتاب دے دا حق داوی دی جتا دا مور اپلار پا بارے کی دیش کالا کولے لا بل بھت پیدا نو لا بل مقابل پیدا نو لا جگڑا نو راگلے دغه سید الله او د الله کتاب مطالق ټول عمر تا داوی کولی خو پتا بهل لگی چې کله د الله د کتاب بل کتاب سره مقابله راشي د الله د کتاب مولا سره مقابله راشي د الله د کتاب روایت سره مقابله راشي د الله د کتاب دلے سرا مقابل راشی دا اللہ دے کتاب امیر سرا مقابل راشی دا اللہ دے کتاب ستاسی اسی پرتے سرا مقابل راشی دا اللہ ستا خزی سرا مقابل راشی دا اللہ دے کتاب ستاسوی سرا مقابل بزرگانو سرا مقابل راشی پتا یہاں چلتا ہے زما پا خیال با پا خبر پوئے ہوئے زما خبر رواج ڈلے سرا تعلق نہ لری توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے ابھی دلے مدے توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے اے خلقہ زہگا سڑے اما یا سوال کا ما چربا حگا میں جوڑ کا چستا د پارا میں ٹولی دنیا نہ بغاوت دے سوک نم نماد چاد پارا ہر چا سر میں لگی د چاد پارا ہر سوک میں کنڈم کڑے دے د چاد پارا ہر چا خبر ماتا ہوں د چاد پارا ہر چا پالش نکا ہوں د چاد پارا زما کدی ٹولی دنیا سر بدی دا شیخانو سر ملیانو سرا بزرگانو سرا گیرورو سرا پٹکیورو سرا شملاورو سرا دے چاہ دا پارا دا اگا سڑے با بھی مل گرئی چاہا صرف اگا منی چخواہو شاہو کی چوک منی لعنت پہ لے گا مڑو دے زمان مل گرئی دش خچ ما خبر کولا عزیزا ٹول عمر دے وے دا اللہ دے کتاب نہ قربان شم ما در توے پتا کل لگی چے زید مقابلے راش نم یوں بل طرف تا کمزوری روایات دی صحیح روایات تو خبر نہ کو یو طرف تا دا اللہ خبر دا بل طرف تا دا مولا خبر دا مولا لیا دے خپل خبر لا پالش ور کئی رنگ ور کئی دا خو رسول اللہ ویلی دی دا خو محمد مصطفی ویلی دی دا خو فلانی کتاب کے راغلی دا ملنگ وائی چیز ما خبرت چا خبر دا دا خو دے فقیر کتاب کے راغلی دا او زما ایمان دے چی رب دی کتاب کے کما خبر ہو کے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا غی خبر خلاف کولے دا با تا پی تا کلیوی دا با پی تا تڑلی اے مسلمانا پتا دا مقابلے پزے کے لگی نند قرآن مقابلہ دا تولی دنیا دا مخلوق خبرو سرا اللہ یو سوائے منتا سبل سوائے تولا دنیا دا اللہ دا کتاب خلاف روانہ دا چپا دی خبر پوئے ہوئے مادر تا ہوئی چھے دا زڑپ گو گوے واورا زما بیان گورا صرف دا سر پا گو گنے وانا ورے پا یو گو گی ننا باسے پا بلے ونا باسے ویزا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا
لعلكم ترحمون انسان چې قران ته دې خود ونیو او دا ټول دنیا نه دې توجه ولا کټکړا کنا تا دا سی خبره د قران منلا چې یو خود دې بلته نوایا دا بنا الله فرمای و اذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون اگر رحم چاہتے ہو رب العالمین کا کرم چاہتے ہو کچرے واڑی چ پما دے رحمشی واڑے پما دے کرمشی تبا چاہتا وگ دے قرآن تا بغوت دے پورو دنیا باور تا پریگ دے واللہ قوم یاد ساتا چھ قرآن تا دے پول کی تبو نا پریخنیوی چھ تا گورا داو نا گردی دا یادو ساتا ټول عالم به پرېږدي تا یو کلمه دا سیدنا آدم علیہ السلام نا ونیسا تر آخري انسان پورې کلمه توحید یا والا لا الہ الا اللہ اے خلق لا الہ کی بغاوت دے لا الہ کے انکار دے لا الہ کے نمنل دی لا الہ کے برادا لا الہ کے جگڑا لا الہ کے انکار دے لا الہ نمنم ہت سوک نمنم نمنم ہت سوک نمنم نمنم دے ہچا نمنم نمنم ہچو کاج تروا نمنم نمنم ہچو مشکل کشا نمنم نمنم سر بلند نمنم سر بالا نمنم محترم نمنم عزت من نمنم الہ نمنم حاجت روا نمنم مشکل کشا الا اللہ مگر کمنم سوک منم کلا دی چھے لا الہ توری سر ٹول دنیا نروالے لا الہ سر دے خزنہ انکار نرے کڑے لا الہ سر دے مور نہ مخنا دے اڑاولے لا الہ سر دے ما شکے نرے پرکے لا الہ سر دے دنیا نرے پرکے لا الہ سر دے سرسپن نرے پرکے لا الہ سر دے لالونا جواہرات ندی وحلے لا الہ سر دے اوم رنوی ملما بکور تبی آئے اول غول دے صفا کا لخشا کا دا ٹول دنیا خشاک دا دا ٹول دنیا گندگی دا لالونا گندگی جواہرات دی گندگی پارٹی گندگی جماعت گندگی استادان گندگی مورپلار گندگی ورونا عزیزان گندگی کائنات گندگی پاک ذات دچا دے کلد چھ رب العالمین زڑتا کس کو دا رب العالمین قانون دے دخپل دا زڑپ دیوان نو لگولو ہر جے کے اشتہار دا قرآن نو بیا چھ کلا تالا مور مخیل رازی دے دسترگے گڑاوا وہی دل میں ہے تصویر یار کی دل میں ہے تصویر یار کی جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی تالا خزر آگلا تانے مطالبہ اکڑا یو سکنستر گخ کا تکا رب العالمین کتاب دے زڑکے دے تپوس دے وکا دا خز خبر روا دا وکنا کاگی دا تاوی چھے نا بتاوی چھے زبا مخدی خواب دا چھے چھے ہوئے غلط دے ہوئے کدے کتاب در تاوی چھے ٹھیکی ہوئے نو بس پیائے ہو منا مور پلار راغ یار راغ مال راغ دولت راغ کائنات کے ہر سچے رازی جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی فوراً دا قرآن نا پختہ نہ ہوکا فوراً دا رحمان نا پختہ نہ ہوکا تا
تاسره کې څوک کې نه ولې د پارټې مشر تاسره کې څوک کې نه ولې د پارټې دستور تاسره کې څوک کې نه ولې د مخلوق کتاب پلانې کتاب ډنګه کتاب خبره پې نه کو هر کتاب چې دې لیکلې شاده چا لیکلې مخلوق چا لیکلې الکا پزور خبر کا چا لیکلې مخلوق بس مخلوق چې لیکلې هغه کتاب سره نو باسا خالق چې لیکلې دې کتاب لزای ور کنه کو په بحثونه دو مخلوق ډېر لوی دی دو ډېر پاک دی دو ډېر خولي ګیره لري دا نشب نصایبان را روان دي دا سید دی دا خان دی دا نواب دی اے خلقا لا اله سره مونږ ټولې دنیا له چټي ور کړې دا مونږ صرف یو ذات منلې دی هغه څوک دی الله بس خبره انبیاء شرط ته هدا راځي انبیاء به حل منو دا انبیاء خبر به حل منو چه من تا چوکو آئی اللہ کنی بلو شید آوید نبوت والا گرزی یو تا مسیلمت القصاب آئی بل تا غلام احمد قادیانی آئی بل با بلوی بل با بلوی منگے منو نا من ته چاوي ني دي چې نه به مانی الله یو لاک څلري زرا کمو بشم به یو نمونه راځي جواب را کا هیڅ نه لیدلې مو دي ولي منو الله وي هد څوک نه سربلا او سربلند څوک نه بنیاد څه شه ده بس رب تا نه دبا غواړي مخلوقا کو پڑے دے مشغول را مخلوق سا دا شکر دے چھے انگریز ناکام دے درد مشندرے باندے تروسا پورے ناکام دے لا دا گردے علاج نشی کوئے کہ ترمامی تری ایجاد کا دے ایمان دا معلوم اولو دیر اولو شیخانو کی بے اوگوری چھے ایمان با پکی نہیں دیر لوی لوی هسته با وګوري چې خالی ټوټوان دی دا رب په موږ فضل کړی دی چې دا شی پر د ساتلې کني زما په شان خلق چې چیږي وو خلق وای شو هو مور دې په خوده ډیر مایان دی کې دې شي ما کې ترمامیټر کې یک دی ډیر لاندې شی ولې دی الله پردا چا ولې مسلمان استا باندې الله پردا چاوی خدا پردا کی را زړکی دن نه یاران نخ کړي خاوند پردا کړي زړکی دن نه معشوقي مسلمان ته پردا کی ستا معشوق دن نه بوتان نخ کړي کړي دا کورونه با آباد نه وې آئے دن به خدا طلاق وا آئے دن به خدا د خاوند نه تلی وا ولی تلاری یه رجی زما ده خاون پا مازگو که خوب اینجا سوا خزی نوری دی کنی دی جواب برا کرو اے مسلمان تالا دو کدر کڑی شوی داو اے مسلمان دا رب العالمین کتاب سوچ سمجھ کر ستازن نوستلی شوی دیو دا مخلوق دا کتاب نو صفتو نشوی دی تالا دا مغالطه در کڑی شوی دا چه دا کتاب آلا دا کتاب آلا شیعگانو پوری مخاندا شیعگانو یو کتاب دے اصول کافی ورتوی آغا وی چه خوب کی ورتا علی را دلیو اور توی چه دا کتاب ٹک کتاب دے ما پہ دستخط کڑے رہے تو ایچی رجی شیعگان گلی دلی دی واللہ چه خپلو گلی دو تاو گوری تا دیر تینا خواتا لئی اصولی کافی نا دیر کتابو نا پتا من لیشی دیر خوبو نا پتا من لیشی دی لاخو اوسا پوری ستا پا ممبرو محراب خوبو نا بیانی گی
مثال ورکی چی قرآن کے خوب راغلے وے قوم ایوا مغالطت سہ نو باسے کچر مدی قرآن سرد ملگرتی ارادوی قرآن کریم چون سوا کال کی گی چھے ناظر دے چوار لسنیم سوا کالا او دا رب العالمین کتاب اصلی کتاب دے پدے مسئلہ بتا سو چپو یوم خو کم از کم دا باو آیم چھے ننا چوار لسنیم سوا کالا مخ کے پوری چھے کلا قرآن نازل دا چون لکا کالا دا اللہ باد شہی تیرا شویوا شمارشتا چون سرا کالا تیرا وا بشمار او چې کله نه الله آدم پیدا کړی دی هوا یې پیدا کړی ده ځمکه آسمان یې پیدا کړی دي د قرآن تر نزول پورې به څومره خوبونه لیدلی شوي جواب راکوي ځکه چې مونږه بیانونه نه کوو درس دی درس ځان پوهو څومره خوبونه به لیدلی شوي په قرآن کې ډېر شته اٹھون پکی داغی نیم پکی سے کر دی سلم ایسا سے کر دا سرم ایسا سے کر دا لکھم ایسا سے کر دا کروڑم ایسا سے کر دا تو تم روڑے خودم اٹھول خودے نبی ذکر کری صرف یو صرف خودنے پکی ذکر کری دا سے دا کرنا پدے اللہ پوئی گی چھے کم خور رشتیا بشارت تے چپ پہ پوئے گی اللہ پہ بابا پہ نہ پوئے گی دا بابا ہر سو کو لینا دے بابا ہر سو کو لینا دے خو پوئے گی ایک عرب ایک کرب ایک پدم خوبو نہ تیر دی اللہ دا ٹول پریخی دی یو چھوئے بیان کری دی معلومی گی چھ کم خوب خوب دے کم خوب نہ دے دا باندې چوپ پوئی نو چی اللہ تا کربونا کربونا پدمونا پریخی دی نو اشارہ اکڑی دا چی خوب دا سی دیر دا کار شے دا کار شے پکی دی اکر دوی پدے خبر اکو پوئی شوئے کر نو نن تا آگا چی اللہ دی کم چی مادا سی اگدکڑا دی کم ایزا کا ذکر کری دی چھو پا کربنو کپدمنو کی چرتیونی خوبی اغباندیم اللہ پوئی گی او تا آگا ٹول کربنو پدمنو چھ اللہ پریخی دی تا آگا نگو رے اچھے دوائی را دستی دی آگے پوری زورم دی ما خوب لی دلے دے ما دلے وچ خوب لی دے یاد ساتا کم سڑے چھ خوب پا ممبر بیانی دینا لوی دروخ جان خاپا کیا گے مار چوکی چھ بیانی ان پچانیم نگ دو دا دا خوار پکیر خبرے کلا چھ سڑے مرشی دا قومی بیا سپتو نہ کئی خلد ماتشی چھ پس دا مرگا بیا سپت کئی خلد ماتشی قلم دے ماتشی چھ پس دا مرگا بیا دروگ لیکی یورپ لون کے اڑے بزرگ تحجد بے کولو نتا سی لی دلے دیسا خزاوی چھتا لی دلے چھ نپلو نئے کول دول دروگ لیکی خلق یو بل پس پچوان دا سریقہ دروکا تا پوئے گی چھ خبر حقا ہے من پیتے والا خلقو نہ چندے تا در لسوال کو نہ دو ووٹ دا پارا در تسوال کو مدرسہ جمعات میں نشتہ لاغین دا لسوال نہ کو یو سوال در تکوم چی دا کما مسئلہ بیانا ہوں پا دیرا سرمال گرے شاہ بریدہ دا خبر دی دنیا دا درب کتاب خلقو شاہ تا غرزا والے دے صرف دیران تا قدرے نوے غرزا والے نو قرآن باندے عمل نشتا اللہ جل جلالہ دیر لوئے دے او کلگ اندازہ اشتا انتہا اشتا ابتدائی معلوم دا دا چھ دمرا لوئے اللہ دے اللہ فرمائی وما خلقت الجن والانس إلا ليعبدون الله فرمي انسانا دا چمر مخلوق چی ما پیدا کرے کاغا بند دے انسان دے آجن
هر څوک چې دی الله فرمایي ما صرف او صرف خپل خبر منل د پاره پیدا کړی دی عبادت. ملا دلته سړی وبولی نشتا لایق د عبادت مگر څوک دی؟ یره عبادت څه ته وایي؟ بندگی. بس په دې ځای ختم شي. امی سړیا ستا دې د الله په ذات قسمي ته عبادت پېژنې بندگی پېژنې کول مودي کي بس خبره ختم. ډېر مثالونه مې په زړه دي خو کله کله ښه نه وي هسې پې ټایم ضایع شي. خبره کول مول مه کوه. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. عبادت څه ته وایي؟ دا خلق پرې پوه کړه. عبادت د الله خبره منل بغیر چون و چرا کسی کی غیر مشروط غلامی کرنا. د چا غیر مشروط غلامی کول هیڅ شرط پکې نه لګی. زبستا خبره المنم زبستا خبره المنم دا شرط نه دی. الله سره دا شرط نشته. الله ستا داسې الہ دی چې ته به د الله خبره ارومرو به منې. عقل سره جوړه ده که نه جوړه ده؟ تللو اجازت نشته. خوګنه که ترخه ده د تللو اجازت نشته. شپینه ده که توره ده د لیدلو اجازت نشته. دې ته ویلی شي عبادت. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اله العالمين فرمي ما طول كائنات صرف دل پیدا کری دی چه دابا بغیر دس شرط شرطا بغیر د سوچ سمجھے بغیر د تللے بغیر د قیدنو نبا صرف صرف د چامنی دیتا عبادت ہوئی. اللہ فرمائی ما انسان پیدا کرے دیتا دے چھ دے با ہر حالت کے ہر زی کے ہر رخ کے پو ویخا پو خوب کے صحت کے بیمارے کے جرگ کے وعدہ کے غم کے خادے کے پو پٹ استرگو پخکار استرگو تیارا ورنا جمع وڑے ہر حال کے بدے بچامنی. اور تا تا ملا دا سی دین و خودا چھے ادھر اگر کلی کی جمع یا را جمعات ہوا این با دل دو باری میں مات نشتا والا بس دا جمعات جوڑا وقت ضروری دی. آمیان پاچی ایر جی دا سمات وچے ربا دا دوکا نالا زید دا ما پی سبی لیلا در کھڑے دے پی سبی لیلا. آمیانو دنیا کی دا سی جمعات باو خواه چه آقا باندی امی سری پیسی آبستی پول را تا گوگوان کاره جواب مو دخلی نلو قصب پخو ده گوگوان نلو گوگو چه تا ہوئی دا قصی خالی که چه تا پا خبر اگلی ده در مو بوده یا نیو خب بیگ چه سنی و نو سر سر ده دا خلق مو پدی کمرو گوری زام باو شرموی سم جواب کرو. امی سره په جماعت پیسې اخلي ملا صاحب په پاسي هر چې د خدای کور ډیر ضروری دی عبادت لپاره خلق له اول مونږ دا تاثر ورکو چې د خدای خبره به صرف چرته منی شي جواب بڑا کړه خدای عبادت لپاره یعنی عبادت یې د خبرو منلو لپاره صرف جمع باندې کار نشته. د خدای د بندولو کوټه نشته چې پکې بندې کو چې بار راوځي. د جماعت خلاف نه سوچ کوا خبر نه اور کوا د ټټو زمان چې زما بیان وایي د قصې ټوکړه د کټ کې مفتي سي د جماعت نه مانی د ټټو زوی وایي د چی زوی وایي د ټټو چې ټټ ورڅ ته وایي خدای کې مونږ پیږه دا څه شی ده؟ بیا چې کله ولا امي سړي زې ورکی دو کانالا درې کانالا جرب جماعتونه به مې لیدلي غټ غټ شته بیا به ملا صاحب پاسي یره چې دا د خدای کور دی دا بلډینګ ګونه جوړ دی دا د الله کور دا سه وران پروت دی د شرم خبره وا پیسې څوک ورکې؟ امين.
امیان خلق بیا دا خود ولا سونی خرچی کی د سړی زمان خوشتنه چې د سرو چکی چې دا مولا ته جمعه جوړول په کار دی کنه ټولو نسړو تا دا مورچه چا جوړی کړی تاسو پیر صاحب رحمان المحترم چې کله په باړه کې ټوپی و لگاولې زمون خلا نو دا خلکو به ما ورته چې خدای راستي دا ټوپی ستاسو په شکرانو لگولې مکه چې په مو ولې چې پتا تا ولې دا څومره چې ناکار خلک دي دا تاسو سړي کړی نن سړي زوی به تاسو به ورپسې شي دعاګانې به ته غواړي اوس ګوره چې دعا دې چا کوي اولو جی دا خلک سره اوس پیر را وباسي خبزه او نور اور غور جماعت جوړ شي څوک یې جوړوي امیان مزدوري پکې څوک کوي امیان مولا د چند لپاره کله کله ټټکې راوړي ټک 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 یو رمن پکې مولي سي خپلم ټټکې راوړي مولي سي جبري نوین دي ځه ټټکې راوړي جماعت جوړ شي یره چې بس تا خپل پکې پاتې دی دا نن سبا دا ډیکوریشن ودا نو یره پکې مکی نشته یو لیوالې پاتې یره چې بس تا ټول سماش دوګرو لا کور په پټنګ ودا ډیکوریشن ودا کړکی دا امي سړې ولې یره چې بس تا خالی نی مالی نی نن سبا خو کنه سپای خشې وې یو سړې وې چې دا بازار ولې ګم د سعودي نه خالی نی ولې ګې د څه شي ټایم راغې مانځه د عبادت چه ده وی چه عبادت عبادت تیم نجی یره مولی سه موز خوبه ده عبادت سه مره تن خبره کره این ده تا پتانا کو سود گوهش تا خوی چیزا به خدای ما یعنیم لا اسألکم اجرا دا قرآن وی قل لا اسألکم علیه اجرا هر پیغمبر تا زمان رب وائی اے پیغمبرات تو چاہی یا نہ چاہے اعلان کر دینا سب کو اعلان کر دینا لا اسألکم علیہ اجرا میں پڑھانے پر پیسہ اور کوئی دنیا نہیں لیتا میں نماز پڑھانے پہ کچھ نہیں لیتا آزان دینے پہ کچھ نہیں لیتا بچوں کو پڑھانے پہ کچھ نہیں لیتا وَلِلَّا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا مفت بپڑھاؤ ایرے جی قرآن خویلی دی چھے نہ دے جائے متاخیری مو اجماع کردی دا علماء چھے اخلو بے نو په ایمان هغه زورور دی که دا زورور دی دا زورور دی دته وګټله مولیان عوام ټول دا مني هغه تاسو منلی دی تر اوسه تاسو چې په دننه پوښتنه کړې ده چې دې کې روا دي و که نه که چا په قرآن باندې اجرت جایز کړ په دین چا اجرت جایز کړ زه به ورته انعام ورکړم ډېر غټ مولا نه یم خو دومره وړوکی هم نه یم چې په دې نه پوهېږم زموږ وطن کې متل دی چې یو ملا وغځان سره طالبان ساتلي وو دا وظیفه به یې غونډوله نو هغې کې کله کله ښه روټۍ راشي د چا روټۍ لږه مسره وي مزېدار وي د چا وله بېکار وي نو مېلمانه پرې راغلو نو ملا سره غم به یې دا شه چې ورس وروره دا کمې خېتې کیمې کېږي خو دا خو اوس مېلمانه خوري نغن او چې کومه د غنمو روټۍ ده او که زه طالب ته ښکاره وایم دا پوهېږي که بیلوم یې هم دا پوهېږي نو مولا طالب تو ایسے طالبا ہنتے ہنتے خبزات پر ازاؤں کے وضاحت ہنتے ہنتے خبزات پر ازاؤں کے وضاحت ہنتا وہ لے کیوں کی غنم ہوتا ہے خبزا خواسم روٹے تو ہوئی بس دمر اور برابر کچھ ہنتے ہنتے خبزات پر ازاؤں کے وضاحت یعنی برستنوں کی پٹی کا شکمی دا غنم روٹے دی دا دکی وہر والا وطر آمد کی کن اور بگورو اچھے کم ملمانے رگلی ہوا کہ خب پورے اخیار ہو خب امیان ہو زڑا کہ ہوئی چھ مولا سارا بھی تو بو کو خمون بے کوئی لش خدا اس غلوال غاڑی تو خمونگ غلط کو دے غلوال غاڑی دے ورطوئی چھ مولی سے دمر جاہلات چھ پدے نہ پوئے دا دمر جاہلات چھ پدے نہ پوئے دا یعنی منتا لہ دمر خرخ کوری چھ دستات علم کے لئے پہ پوئے خونو پیسے
نو منگا وٹک تے دیر نپوئی گو خدمرا جاہلات چھے پدے نپوئی دا قرآن کم سے کی عجر ذکر کرے تنخواہ ذکر کرے سچائے حراموں منہ کرے ملا چوک دے اجماع چشیدہ محدث بچوی فقیح بچوی عالم بچوی دا ٹولی دنیا ملیان بچوی چھے دا اللہ خبر ماتا کی ماتا ہو لے چھے ملا ماتا کرے دے اتا سور پسی والا ہے او بیا چھے کل جماعت جوڑ شا برنگ ہلو جی چلو تکبیر مولا پاتی نشی تکبیر اللہ چھوئے تمرا لوئے سا او مل چھوئے پس ورا سے تو نو دوس دا دا مانزر گورا مونز دین دے دا دین یو روکن دے مونز دا دین یو روکن دے اور دا دین ہر روکن اہم بھی خوکا چھرے دمرا اہم کرے چھ دا نور دین پر ٹول رانا پاتے کرے بیاس دمرا اہمیت دے یوشی مانے لے خبرہ کوئے گی مور اہم ادا کنا دا اہم خوکا چھرے مور ہوئی چھ دے خطی سرا با اڈو شپا نہ کہے نو دا مور بیادا اہمیت مانے لے کی نمانے لے کی ولی اللہ دا خطی پر اہمیت من تذکر کرے منگا مور دمر منلے شو چھ دا رب خبر نہ ہو چھتا من مون چھم دمر منو چھ دا اللہ نور و احکامنا مو پینو باسے او کستا مطلب صرف داوی چھ جماعت تا برازم مونج با قومو دی اللہ پاک دا جماعت تا باہر کار اللہ رازے اللہ کا مونج کو یر جی ٹوپے میں نشتا اور مال ہوتا را دچا دے یاری تاڑے بارے نگرنے خودے کرنے کبار دے منلے خوبہ بار بدے دا سے نکاو ستا تا اصور دا جوڑ شوے دے چھ جماعت کے دن نشتا بار یاد دا تا اصور جوڑ دے چھ دن نبے منم بہار کار نشتا تو گانے لگاوے کچھ جماعت تا رن نوزی ملا سے ابلی کلی دی روٹ رجسٹ بلگے لگاولی موبائل آف کرن آف کرے نیم اردو نیم انگریزی موبائل آف کرے ولی آف کرے زکا چی دلتا خودے دے باہر یا دا مانا چی دلتا کارستا باہر یہ نشتا بار کپی گانا لگی دلی کپی سائرن لگی دلی کدا عربو ڈانس پہ لگی دلی کچشے دے لگونی باہر مسلمان استا تأثر دا سی جوڑ شوے دے چتا دین ایمان اسلام خدے دا صرف جماعت کتابن کرے غٹے غٹے تالی دے لگو لی دی بس را شامان زتا صرف اللہ تا ادرے گا منزو کا او کچرے باہر دی گناہو نہ کھڑی دی زناگا دی کوال عیاض باللہ غیبتو نہ کوال زکا چھ تالا داتا اصور در کڑے شوے دے مسلمانا تالا داتا اصور در کڑے شوے دے چھ تپ خبرو کے آزادی تچھ باہر روزے درو ہوائے تا ترو سپورے دا گورنر کڑے چھ دا حرام دی سازڑ کی کینہ دا تچھ کلا جماعت لرازے جامی خوب بدلوی چھ متیاز و ساس کی پیلگی دلیوی تو خو کپڑے بدلوی چھ دا منے ساس کے پہ لگی دلے دے تو خو جامی صفا آخن دی چیر جی لار کی سری کی ور غلی دی لیکن دن نا دے دا زڑو پو دیوالو نو باندے دا حسد وی نی لگی دلی دی دا بغض وی نی لگی دلی دی دا کینی سری کی لگی دلی دی مسلمان آغن صفا ولی تالا دا تاثر میں لاؤ دے چھے صرف مونز کوا خبرو کے زا ازاد یما سارا در برحال انکار حالانکہ اولی سپاری کی اللہ فرمائی دا منافقانو ذکر کہی اللہ فرمائی وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ اللہ فرمائی دے منافقانو تا دردناک عذاب دے اے اللہ ولی دے شرک کڑے دے اے اللہ قطع
لی کڑے دے سودی کڑے دے اللہ فرمائی بما کانو یکذبون جھوٹ بولنے کی وجہ سے دردناک عذاب معلومی گی چی دروغ ڈیر لویا بیمان مسلمان اتا چرت دے دروغ نویل عبادت گنے لے ستا سڑکی داشتا چی دروغ نویل ہم عبادت تے رشتیا ویل ہم عبادت تے سوچ کی دشتا جواب برا کوا کنا یارا قرآن ہم خوڑا لے دے جواب بناو رکو چکچان دے تا دمرا لویل عبادت ستا سوچ کی ولی نشتا افسوس خبر ادا ته د چی نه لري قران نه لري نو رب څه نشته دی هلا هزار ها خبر او جواب یی کیو دی ما تدا سے انسان او خایا چاغه اخبار ویني او په اخبار کوئی دی نشتا تدا سے سره لیدل چې سهار وټل لسی لسو پنځه لسو په کپ دې د پاره سکی چې صرف اخبار وی ویني وی لونی پا معنی نکوی گی دا سی سڑے پندر روپے ورکی واحد مسلمان دے چھے دے دیر شاتیا کالا صرف قرآن دا سی لونی چی پی کوئی گی او ملا سی برتوی دی جی سواب ملاوی گی یو سڑی تا چھے او آئے چھے کپڑے در پوری نوی ستر خکاری چھے کپڑے در پوری نوی ستر نہ پٹی بل سڑے اور دوڑی جنا نہ بالکل کپڑے نہیں سڑے ہم پٹی بےمان ہے خبا لگان کر زل کے نا بولے دنیا اپنی شہر سے نخکارا بس آپ اس نخکارا تالا داتا اثر در کڑے شہر ہے چھے تو قرآن دستا کہو لو ضرورت ہے نخکاری پٹی کم دیا ہے چیزیں پورے نشتے تو شرمو نے وہ شرما ہو جی گائے ہو بغیر تو جامو سنگ سڑے پٹی گی مسلمان لو یا ڈگری دا کا وکالت لو یا ڈگری دا مسلمان لو یا ڈگری دا کا درزی توب لو یا ڈگری دا مسلمان لو یا ڈگری دا کا ڈرائیونگ لو یا ڈگری دا ہاں چھ مسلمان لو یا ڈگری دا نو کم سڑے چھے دا ایل ایل بی کتابونا ٹول ولولی خو چھے پا معنی نوی پوئی دا وکیل جوڑی او چھے یو سڑے دا درجیانو سر ٹول مرتیر کی پلار ام درجی وی مور ام درجیان وی ارون ام درجیان وی کتابون ام دا درجی تو بلوس دی وی خو درجی تو بیس دا نوی چھو پر تا درجی استاز بل او گاڑے ندیس دائیو سڑی اگر تا ڈریور استاز بھائی او چی موز بخی نشی کوئے جنازہ بخی نشی کوئے آیت القرصہ تر جمعہ ہے یہ رجی نریز قرآن تر نریز یہ رجی حکام نکوئے یہ رجی دو میراس تقسیم یہ رہا زمودانے نکاح بچنگت یہ رہا ماں تا پتہ نشتا یہ رہا سڑے بچنگ مسلمانے یہ ماں تا پتہ نشتا تو لے سو ڈگری اور کہیں مسلمان مسلمان تو خدا رو گوائے تا خوئی چی مسلمانی غٹا ڈگری ہے مسلمانی فضل شہر ہے اچھا لے ورک ہے کت چی شی باندی چی نکوئی گیا غازی شہر ہے چی جامو گنڈل نورزی درزی نما نی رسا یہ اولا کرتو با در کمو با نرسا فکتری دی دو خوٹا کا خانا دی دا تالا درزیان پکار دی زتالا لس لاکا رو پیدر کم زمان اورور پکی و لگوا درجی شیٹ باندی خود درجی تو بلے نورزی لگوی کروڑ روپے در کون یہ رجی وکالت ہائی کورٹ لوکیل پکار دے یہ رجی زمان اورور دو وکالت ٹول کی تردو نویلی دی خود ٹپو سوے پا مانے نا پوید ہی چیر نیز دکڑی دا وکیل و لگوا لگوی کروڑ روپے بدر کم لگوی دو کروڑا بدر کم لگوی پخپلے نوکرے یعنی کہ بوئے گی چیزے کہ گو گشتو ہو لگا ہوں سبا برطوی چیزا دیر آوست ایسا نا دیا لالے گھر کا خود اسلام پسی چوک ناستی مولیان دا خل خیر دا مولیان خود یو زل پو بالا ہو لگا ہو رکی کا دا گو خود خبر مکوا عوام علی دا تاثر ورکڑے دے چھتا لہیچ نا درزی تچشے مسلمان خود پاک
ذات صفات سے شیری رحمت فتن مولانا تم نشتا گوری چھ پدی پول دا دا سم سالی بمن تے معلوم ہوئی خو پڑے خبر اپنے کو پئی مولانا پی ازان پر شرط شکلوں نے جوڑی چھ خدا پر دا سر تے واس نے ایدہ سی پھر پوری گئی تصویروں نہ بم دیدی پدی فیس بک دے خلق اللہ شرما ہو خو بس چلو ہو مسلمان تدا تاثر ور کڑے شیرے چھ منس کھوا کار کی اور زن روچا ساتا باہر باہر مخمی چکر دے اوکا چھر یون انکار دا نوش دا عرفی روچا ہو ساتا دا دو کالو گنا انہ بیمار کی تبلیغیان ہوئی چی سوالات تسبیخ دے اوکا لکا چی ویل ولکی دے سڑے ہوئی دا احا ارمان دے ارمان دے چی مسلمان خوپا دے خبرو پوئے دے تانا دا میزان بکر نہ لگی فرو نبلا روز لگی دلے وقت تیر کال مخی سبا تلا دا میزان با کلا لگی مسلمانانو تا پتا راشد پلن کی عمل دمرا سواتے تا سر کا پتا وطا والا گی لگی دا وقت دا دمرا وزن لگی دا دی دو کالا سواب دا دی لس کا خلقا کم زور خبری ما کوا ہے دا سوابونو دا گناہونو پتا با کلا لگی ورد دا قیامت یو سر براشی طول عمر بے عبادت نکڑی اور اندہ قیامت بے رب العالمین منزل و حجن و تلی او پاگے کے باہت و زنوی زکا چنیت بے سہی زکا چریا بوی پکی زکا چھ شرک بوی پکی زکا چھ نمود بوی پکی دنے پٹو خزانو پتا با کل لگی تالا اداوی لیدی جرور گناہ کوا پسولاتی تسبیح ماف کی زنا خبری کولے نشو ارمان دے خلق و زمان بیانو ناورے دے زپیو دے کے پاتے کے دم دا خبر مخی ما کڑے دا ایوا دور و لگے دا پلار مڑکا کسڑے دا اگدا دا خطولا نکو بلزے کے مچر تکڑے دا نمی منافلو پا کمزے کے چدا کار شوے دے دا حقا زے سڑے و سما سر را گلے موجود دے پلار ملور و لگے دا پلار مڑکا من تو خبر پیش ہو یار جی ہو مجھے ہم بھنگار شروع میں ہنگی گا ماں چھ لور ہو لگے دا پلار مر کیسے نہ دے وجنے پو پراتو پلار سوک نہ وجنی تحقیق ہو کا چھ کلا ہوں تحقیق ہو کا سڑے ہاں سڑے ہو چھ کالون کی مقیم و تبلیغن کی گرزے دا منگا بچپن نہ دمر دمر لڑی پلار منگ بچپن نہ پبت کرے جان سرا دتی کڑی من تا دا پتا نہ وچی پلار سرا دا کار نہ روا دے درس فوج من پوچھو بیا داسی شو خبر ډیر اوګدا دبا دا وی چې ټیک دے چې کله من خبرې شو د درس فوجا بیا دا وی چې ټیک دے ګنا دا خو صلات تسبیح سرا لا ټول ګناونه معاف کړي بیا وای من سرا دا سی شو بیا بس من ګر په صلات تسبیح ودرې دو دی وخت ودرې بیا دو کالا پم دے خبر او چلے دا وہی بیا تا پہ ورس پہ درس کے ہوئے چھ سولا دی تسبیخون زر گناونا نمف کی دا کمزوری خبری دی وی پس دا غین مو پا مازگو کی خبر راغلا نو چھ رئیز مو اتا ڈک کر چھ دے پس سولا دی تسبیخو در دو غرز میں دے ہو چھا ماتی چھ نر کار دکھڑے جنہ وہ سن پہ بٹا بات کی من وادہ کڑے دا چھ چھوکی مڑا نکی دا خدا نقصانو نا ولی کی گی ملاستا دا دروغو دا وجه دا پورت کی یو لاک خزی پا پاکستان کی دا تاویزگرو دا لاسا بی ستر کی گی چو لاک خزی لاک میں کم ہے اخو دی لاک نزیات خزی ملا لورزی تاویزگر لورزی پیر لورزی کودگر لورزی انتا دا ہوئی جامیوزی پت سو جا تو ورتوائی چھ پر رسول اللہ جادو کوڑی شوئے وی تس ورتوائی پر رسول اللہ جادو شوئے وی اگر یو خو آمی سرے خو پر جادو پر کوڑو فرق نپوئی اگر یو خوا پر رسول اللہ چی شوئی دی خدا خوشتا کئی نو بس اگر نورم کوڑ کرو لورزی اگر والا ورزی و اگر تل تنست بسو کوئی فکار نکی نو بس چاگا ورطا چوئی نشم ویلے بازی خبری
ډېر دنیا نه خبره چې په دې خبره پوهې ما جمعات کې سبق او کور ته راغلی ملا سړي متعلق زه یم چې ملا سړي درې ځایونه لیدلي وي چې څنګه پیدا شي دومره ماشوم وي جومات ته وشړي بیا مدرسې ته لاړ شي مدرسې نه چې راشي بیا په جومات کې د ده ټوله زندګي کور و جومات نه علاوه د درېیم ځای ما ډېره دنیا لیدلې ده زه ډېر په خبرو خبر یم نو ما خبره کوله ملا صاحب ستا د یوې کمزورې خبرې د وجې نه نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شان در تشان خکاری قرآن کریم چیچا چوک پیغمبر تا مسکور وائی آگی تا قرآن ظالم ویلی دی او توائی چنا شید ور باندی نو خطی با کڑگرو لنزی جواب رکا اے مسلمان استارب دغه قران کریم کی وی ایشرکون ما لا یخلق شیئا وهم یخلقون اے خلقا تاسو حق څوک منه هغه چانه د خیر او د شر توقع لري لا یخلق شیئا چاوی هیڅ شی پیدا کوله وهم یخلقون اغوی هم پیدا کړی شوی دی کلیا الله بیان کړه الله فرمایي چې کم څوک پیدایش نشي کولای او که خپل پیدا کړی شوی دا به د هیڅ کمال مالک نه ګڼي دا به هیڅ متصرف نه ګڼي دا به غیبدار نه ګڼي دا به حاجت روا نه ګڼي دنه به غایبانه نه یریږي دغه ته خیر او شر توقع بدنه نه لري لکه نن سبا ته مسلمانانو سره سلام قدر نه شي کوي تاسو په دې علاقې کې ډېر مليان دي مخکې ځل چې زرات لمه بلو شي شیطانیان یې کړی وي چې دا رانه ولې دلته شیطانی هلته شیطانی ولې یره چې زمون مشران خپه کی قرآن بیانولو د چا حکم دے اللہ حق خبر کول د چا حکم دے اللہ مسلمان مومن سره تعلق د چا حکم دے اللہ هغه سره دوستی او تعلق ساتل د چا حکم دے اللہ او د ځمکه خدای تا ته ویلی دي چې ور سره تعلق باندې ساتي ته د ځمکه خدای معنی او د بره نه معنی ته واحد یی مسلمان هم یی جواب راکا امیدا سی سړی ته مسلمان ویلې شي چې دا زمون توحید کوي ته ځان خو مسلمان کا سړی اته الله فرمای ایشرکون ما لا یخلق شیئا وهم یخلقون څوک چې پیدایش نشي کولای او په خپل پیدا کړی شوی دنا بد خیر او د شر تما دنا بلا اسباب یرا دد لحاظ پارا بد اللہ حکمنا نہ بدلے اللہ فرمائی ولا یستطیعون لهم نصرا ولا انفسهم ینصرون اللہ فرمائی دا چانا چی تیاری گی ورت لیڈر وائے چالا شیخ وائے چالا پیر وائے چالا دستگیر وائے چالا خان و نواب وائے چالا سر وائے اللہ فرمائی لا یستطیعون لهم نصرا دا خلق دی خلق سر مدد کولے ماوری دلی دی چکل من پیتے کے سڑے مرشی تنہا قبر کی تیری کی خخوی دار اختیادا کنا اور سر اخبل پیر سے بو اخبل لیڈر سے ور سر اشپت بدری تی رہی تی رہی بے الکہ چھتا غبان دی دمرا غیرت کڑی اٹھول زندگی و سنے تا دوئی تی زندہ با زندہ زندہ تا پسے زندہ با دوئی دی قبر کی تدریش بھی و سر نشی تی رہی دا خدے نیونی ہے کم سڑے چھتا سر قبر کی وش پا نتی رہی دا غد پر اخبل سالویخ کال زندگی خراب ہے عقل دے جواب راکے زما په خبره نه کوئی شي کم سره چې تا سره قبر کې وشپد تیری تا له چینجی راځي هغه نه لږ جروګانو سره وشړي لړمانان راوځي ما ولیدلی هغه به وشړي سپری به لاس کې نیولی یوه شپه صرف تیروي چوکسا
چې کم څوک تا سره یو شپه نه تېروي ته خپل اویا کاله د هغه دپاره وایي چې زنده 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 په ایمان او انسان بې عقل یې که نه یې روان چا پسې جګړې د چا دپاره کوي ته وګوره په دې سیاسي پارکو کې بله ورځ پیرنګونه شوي دي خل زخمي دي پکې په جنډې ستا جګړه دې ملا سره خالص په دې وجه دې نه لګي چې ستا د ځمکې خدای ورسره نه لګي دا چې ته کله مردار شي تا سره دا یوه شپه تېروي الله فرمایي وان تدعوهم الی الهدى لا یتبعوکم الله فرمایي لا یستطیعون لهم نصرا ولا انفسهم ينصرون الله فرمایي نه د دوی مدد کولی شي الله فرمایي دا خو پرېږده خپل ځان سره هم مدد کله چې دی مړ شي دکې به چینجي کېږي دی ځان نه چینجي نشي چړی خلق څه وایي یو روایت کې راغلي دي چې پلانکې بزرګ مړ شو او خله چې کم دی دا ځمکه د پښو طرف نه راغله او لته یې والا ورکړه ځمکه یې پلاني ځای ته ورسوله سر طرف ته راغله او دا هو دودی مړ شو ویش هغه والا راغی دا نکیر منکر نکیر ورته وایي چې مر ربکا دی وتي چې ته کی کوې دی وایي چې دا څه دې وایي چې باندې وایي او دې چې مر ربکا خو دې چې اړه ته کی کوې دی ته پته نه کون دی وتي چې مر ربکا خو ته وایي چې زه د عبدالقادر جیلانی ته بیم تما نه پېژنې و چې ته وتښتېدل ستا پلار ورته ولاړ و چې هلته دې نه نکیر منکر تښتېدل دا خبرې عوامو ته کوه او عوام دقسې چا یوه مشوره کړې ده چا دا ټول دروغې مشهور کړې دي دا قبر کې ځان نه لړم نشي شړی مار نشي شړی چینچی نشي شړی تیاره نشي لرکوي نکیر منکر سره جګړې نشي کوي الله فرمایي دا هغه خلق دی ولا انفسهم ينصرون دا ځان سره هم مدد نشي کوي قرآن کریم اعلان کوي قل لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا اے پیغمبر دې خپل امت ته دی وایا تا باندې لوی اعتماد دے بعض خلق ستا شان کې هم غلو کوي خلق رسول الله خدای تر سوالې وي الله فرمایي اعلان کلا املک لكم نفع ولا ضر اے خلقا زو محمد رسول الله خپل ځان د پاره د نفع او د نقصان اختیار د نفع او د نقصان مالک څوک دی الله فرمایي چې زما وان تدعوهم الى الهدى لا يتبعوكم ډېر چې به ورته وایي ستا اتباع ځکه نشي کوی چې اوري نه امت ورته خبرې جوړې کړې دي چې اوري الله وی خبرې نه اوري مړي خبرې نه اوري سلام علیکم ادعوتموهم ام انتم صامتون چې دې ورته وایا آغا ستا د خبرو اتباع ستا خبره اوري نه ان الذين تدعون من دون الله عباد امثالكم الله فرمایي دا چا لشي د خیر توقع لري کی اچولې دا چنه خو سره و هي چالا چې زړه کې ته نه تم وي چې دې څه کولې شي الله فرمایي عباد امثال کوم تاسو په شان بندگان دي څنګه ته محتاج نه بس دې محتاج دي مسلمان درد می صرف دار ہے زما بیان خود مولا د پاره تخته مشکوي او تروي او تروي او تروي تکه مي وي چې دا واده وي سپر پاور څوک دی کم شي چې دا الله د کتاب خلاف وي منګه منلې امي سړي ذهن کې امیا مداخله نه وي او قران دې چې نه دی ویلې
قران دے نہ دے سکڑے قران اتباع دے چھ نہ دکڑی دے جنت تما چھ ہو نکی گور ستا خیال دارے چھ اللہ غفور و رحیم دے یاد ستا اللہ دخل قواعد و قوانین مطابق غفور و رحیم چھ پدے خبرہ پول دا پاکستان اور دی دنیا قانون دا دیر اعلیٰ دے کدا اللہ قانون دیر اعلیٰ دے دا پاکستان پا قانون کی کستا پلار جج وی خوچے کل اتت دن سعودو ہو کے او پتا گواہان موجود وی کیس سٹرونگ وی خپل پلار با اخلاص کی تا بانی وہ پانسی بھی کی مجبور دے آگا قانون نہ دانش زکا چکا دے قانون کی لاس غڑاو نہ ہو کی دا پانسے قطع ہے رب العالمین وی انکا لا تخلف المیعاد دا اللہ پل عہدو ندی اللہ وی دا اوکے دا بدر سرکوم دا سے دے اکڑا دا بدر سرکوم مسلمانا یوازی پا مانزا چی غاویرہ نشے منج کا قضا شی بیا بے قضا راوڑے خدا نور دا جماعت نا باہر چکم احکام دی فرائض دی اڑے زیاد دی دا گوانڈی حقوق دی گوانڈی چی نہر اشپتی رکی دا دے قضا نرا گرزی عوام تا یو دا مانزو دا رجی سپتو نا مکوا دا ٹول دن بیان کا او چی ٹول دن نوی یواز پا مانزو خدای گولی گی چی پا دے خبر اکوئے قرآن سدکا قرآن دا مخرا واراوا قرآن دا ملیان دا کتاب نرے او دا کبھی سجی چی پا کدیر او باسی دا فرض امیانو تا راگرے کتاب دا صحابہ کرام امیان خلقو قرآن لفظی ترجمہ باندے غور و تدبرو کا دا اللہ خبرہ آورا او بیا پہ عمل کوا کچرے دا اللہ کتاب دے ونا لوستا تب قیو موز بکوے باس پخینا پورے با بیا ٹول پا ناروا کی گرزے سرگ ناروا ہوئی لا سنا ناروا نیول کئی تجارت تے ناروا وعدد ناروا غم دے ناروا تالا دا عبادات و پتہ نشتا مولا اجی سڑیا مور پلار دے مڑشی دے میراث پتہ در تنشتا چی زما میراث دے چاچا حصہ دا پکے او کلا دا حصہ ثابتی حیبت ستا ہوئی صدقت ستا ہوئی دا احکام دی مسلمانا تالا صرف دا ویلی شوی دی چی امی سڑے دے قرآن تلاوت کوا یو منز کوا او یو رجا ساتا یو حج کوا واللہ کا پدی خناسی واللہ میں دتا ہوتا دا دین تول دا ٹون دین دا دا دین دیر کما حصہ دا دین سواب پا زرگون و احکام دی اما ٹون تا پریخی دی تا تا دو خود دی شوی دی تا نا صرف تنخواہ استلے کی گی پدی یو سو خبر ہو صدق کیسر پدی تنخواہ نشتا من چی کوئی نو زمان کار روان دیو چی موز نکی بے خود زمان کار خرابی او کدرو کول او رز بای زمان کار پدے خبرو با غور کرے کنا بے کرے نن نا پس بدا قرآن دا خو مخکم تا سنما پدی جمعات کیا حد آغستے ہو بدا قرآن نا دی چی کوئے منے یہ دا اللہ پا مخ کیا حد ہو کے چی نن نا پس بدا قرآن دا کرو لاس پور تک انشاءاللہ تیو باسے وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إله العالمين دي كني كي سكسان وفات شوي دي ملغري نمونا ياد کرو عربا چھے چوکم وفات تی زمان والدین سردا ہوئی مغفرت نصیب کا الہ العالمین پس مندگانو لے صبر نصیب کا یا اللہ دا کم ملگرے چھے بیمار دینا در شاہ سے یا اللہ غل شفا ورکا دنا علاوہ چھے مور زمرہ کسان بیماران دی و منتے آواز ندر رسیدرے ربا پولو لشفا ورکا یا اللہ جماعت کی چھے چوک ناس تی باہرے و تبوکنی ولے دے یا اللہ سے پرتکڑے دے حاجتون شرعی فورکا یا اللہ منگا دو قرآن و سنت نا خبردار کا یا اللہ منگ تا پزڑنو کی بغیر دا ملاوٹا قرآن و سنت واچھوا یا اللہ پا قرآن و سنت کی چکم ملاوٹ شوئے دے دا زمان دو زڑنو ناو باسا یا اللہ من پیتے کنے و گیر چاپیر خلق پا قرآن و سنت آباد کا
یا اللہ دوی دشمنیان پا دوستے بدلے کا یا اللہ چوک غریبانان دیکار دا حلال و روان کا دا چا ودن نشتا نکمل ودن والا ورکا دا چا اولاد نشتا نکمل اولاد والا ورکا دا چا اولاد نافرمان دیتے فرمان بردار کا الہ العالمین کا چوک سفر کی دی پر ڈک منگل اخبر وطن ترا والا الہ العالمین چوک قیدیان و بندیان دی دا قید و بند اخلاص کا یا الہ العالمین چی دا چا ہم والدین مشران وفات تی زمن والدین و سرائے مغفرت نصیب کا دا قبرن و دا عذابن و نیو ساتا یا اللہ دا قرآن و سنت صحیح علم اور صحیح پویا من طولت نصیب کا یا اللہ دا کم شرک و کم بدعات و قرآن خلاف کم و روایات و اور کم کسو من گڑت و خبر کسی دا امت من دکڑے دے یا اللہ عوام دا دے تمام ملاوٹنو گندگئے نا پاک و ساتا یا اللہ من تا پاک دین نصیب کا یا اللہ من تا سچا دین نصیب کا یا اللہ مولا مافیا چھ منگ لاندی کڑی چھ دو دوی کم اپخوی اگا پا منگ منی یا اللہ مولا مافیا نا من خلاص کا یا اللہ سیاست مافیا نا من خلاص کا یا اللہ افسر مافیا نا من خلاص کا یا اللہ زمن ملک نظام دا قرآن و سنت راولا یا اللہ زمن ملک امن راولا یا اللہ زمن ملک تا گیر چاپیر چھ چوک سازشون جڑوی یا اللہ سازشون خاورو کی ملاو کا یا اللہ دا تمام مسلمانان ملکن و حفاظتو کا الہ العالمین دا تمام دنیا دا عوام و عوض لوی و عروب قرآن و سنت سرمین محبت پیدا کا الہ العالمین زمن ملک تا صحیح افسران نصیب کا یا اللہ پا ملک رشتیاو خوکیدن کی افسران منگ تا نصیب کا یا اللہ پا دروگ سب سے پہلے پاکستان والا ڈیر دی نور دخیٹے پجاریان دی یا اللہ منگ تا رشتیا پا ملک و پا قرآن و سنت خوکیدن کی نصیب کا یا اللہ رشتیا پا عوام و دردیدن کی خلق منگ تا نصیب کا یا اللہ دا کرسیان دا ظالمانو اور دا دشمنانو نخالی کا اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ